बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू होम बायोलॉजी क्लास 11 बायोलॉजी ला बैक्टीरिया چې موږ شروع کړی دی بیکټیریا یو پارت دی چې هغه د موږ وایو فلاجیلا. نن به زه تاسو ته د فلاجیلا په اړه کې چې دی وایم. نو فلاجیلا چې دی د دې په اړه کې اونلی خبره ده چې د دې کوم سټرکچر دی هغه څنګه تین اینڈ تھریډ لاین. فلاجیلا چې دا د بیکټیریا پورې چې دی دا یي د فلاجیلا د بیکټیریا د مدد ورکوي چې تو موومېنټ کوي. اوس د فلاجیلا څنګه د فلاجیلا مثال دا چې دی لکه څنګه چې زموږ د خپو دی. نو په دې فلاجیلا باندې دا بیکټیریا د وجې بل څه دي، خو د دې سټرکچر څنګه دی، د دې سټرکچر داسې دی چې دا بالکل تین دی، چې دا بالکل نری دی. کله چې موږ د بیکټیریا ګورو په مایکروسکوپ باندې د دې داسې د تار په شان تھریډ لایک د تار په شان یو څیز راوتی، هغه زموږ سره بالکل نری وي، نو دغې ته موږ وایو فلاجیلا. نو د فلاجیلا چې دی فرض کړه زموږ سره د بیکټیریا نه چاپېره دا پلازما ممبرین دی. نو دې پلازما ممبرین نه دلته کې یو ځای چې هغې ته ویل کېږي بیسل کیویټي، بیسل باډي، بیسل کیویټي یا بیسل باډي. نو د دې بیسل باډي یا بیسل کیویټي نه دا فلاجیلا چې دا راوځي. یاد ساتئ زموږ سره چې کومه فلاجیلا ده د بیکټیریا د کوم ځای نه راوځي، په بیکټیریا کې زموږ سره پلازما ممبرین وي، د پلازما ممبرین نه لاندې بیسل باډي یا بیسل کیویټي، او د هغه ځای نه د فلاجیلا چې دی راوځي یو دا شانتي. اوس زموږ سره د فلاجیلا چې دا خبره یاد ساتئ، په دې کې د نسۍ په دې کې زموږ سره صرف او صرف 9 مایکرو ټیوبیولز دي، او دغه 9 مایکرو ټیوبیول چې نه دا همیشه زموږ سره په جوړه کې لکه دې تاسو کې دا زموږ سره سری دا زموږ سره جوړیږي د مایکرو ټیوبیولز. اوس موږ څنګه ما تاسو ته وایي چې بیسل باډي از پرزنت بینیث د پلازما ممبرین. دا خبره ستاسو د ام سی کیوز د ټرو پاس لپاره ضروري ده چې د پلازما ممبرین نه لاندې څه موجود دي، د پلازما ممبرین نه لاندې موجود دي بیسل باډي. اوس پکې دا ده چې فلاجیلا اوريجینیټډ فرام بیسل باډي، دغه بیسل باډي نه چې دی راوځي. اوس زموږ سره د فلاجیلا چې زموږ سره دا دی ار کمپوزډ اف فلاجیلین. په دې فلاجیلا کې د دې تار په شان دا کوم سټرکچر چې دی په دې کې یو کیمیکلي هغې ته موږ وایو فلاجیلین. نو د فلاجیلین نه چې دی دا جوړ دی. اوس دا د دې فنکشن سره لوکوموشن کې دا هیلپ ورکوي. نو موږ دا وایو چې فلاجیلا هیلپ بیکټیریا ان لوکوموشن، او موومېنټ کې چې دی هیلپ ورکوي، د یو ځای نه بل ځای ته دا ځي، نو هغې ته موږ وایو لوکوموشن. د دې سره تړلی یو ټکی دی هغې ته ویل کېږي کیموټیکسس. کیموټیکسس موږ څه ته وایو چې موومېنټ اف بیکټیریا فرام ون سایډ ټو انادر سایډ تھرو کیمیکل ډیټیکشن. د دې خبر مطلب دا دی چې زموږ سره بیکټیریا دا هغه ډیټیکټ کوي کیمیکل چې په یو ځای کې کیمیکلي په انوایرمنټ مطابق د انوایرمنټ د موومېنټ مطابق په یو ځای کې کیمیکلي، نو د کیمیکل ډیټیکشن کوي. په هغه کیمیکل پسې دا بیکټیریا چې دی ور رواني، او د فلاجیلا په مدد سره دا ور روان وي. نو دې قسمه موومېنټ ته چې کیمیکل ډیټیکټ کوي او موومېنټ کوي، نو دې ته موږ وایو کیموټیکسس. اوس د دې کلاسیفیکیشن موږ کوو چې زموږ سره کوم بیکټیریا دي، په هغې کې چې کوم فلاجیلا ده نو د هغې په بیس باندې، یعنې د فلاجیلا په بیس باندې موږ د دې کلاسیفیکیشن کوو. نو اولنی ګروپ زموږ سره دی اورټریکس یا موږ وایو اورټریشس. تاسو اورټریکس وایي. اورټریکس زموږ سره هغه بیکټیریا دي چې هغه زموږ سره فلاجیلا نه وي، خو بس پلازما ممبرین چاپېره دی، خو فلاجیلا چې دی نشته. دویمه ګروپ بیا زموږ سره دی مانوټریکس، چې داسې بیکټیریا چې په هغې کې صرف او صرف 1 فلاجیلا وي، نو هغې ته مانوټریکس وایي. بیا هغه فلاجیلا چې د هغې نه داسې بنډل اف فلاجیلا د یو پوینټ نه راوځي، لکه زموږ سره ټول باډي ده، په دې باډي کې یو پوینټ دی، د هغې نه بنډل اف فلاجیلا چې دی هغه راوځي، نو هغې ته ویلی کېږي لوکوټریکس. بیا زموږ سره داسې بیکټیریا چې د هغې د جسم نه په 2 پوینټ باندې دا فلاجیلا چې دا زموږ سره راوځي، نو هغې ته موږ وایو امفیټریکس. او فرض کړه زموږ سره بیکټیریا د هغې د هول باډي نه زموږ سره دغه راوتي دي، ثابت باډي نه چې دی فلاجیلا زموږ سره راوتي دي، نو هغې ته موږ وایو پیریټریکس. نو دا فلاجیلا چې فلاجیلا زموږ سره د پلازما ممبرین نه لاندې یو ځای دی، هغې ته بیسل باډي وایي، د هغې نه دا راوتې ده، دا د فلاجیلین نه جوړه ده، او موومېنټ کې هیلپ ورکوي، کیمیکل ډیټیکشن کوي، هغې ته کیموټیکسس وایو. 5 قسمونه دي د بیسس اف فلاجیلا د بیکټیریا، چې اورټریکس، مانوټریکس، لوکوټریکس، امفیټریکس او د هغې نه علاوه پیریټریکس. نو آسان دی، ګران پکې څه نشته. ځکه مې ولیکو ترتیب باندې چې تاسو څوک دې ځانه سکرین شاټ اخلي چې تاسو دې والئ. میلاو شو د بل لیکچر سره. تھینک یو، ډېره مننه.